من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين دا پرونی درس کی جکم آیاتونا پاتشیو دا غیتش ترجمہ بکو وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ او پیسے خرچ کرے دا اللہ دا رضا دا پارا یعنی پا جہاد کی دل تردین مطلب جہاد فی سبیل اللہ دا او فی سبیل اللہ مطلب دے لإعلاء دین اللہ دا اللہ دا دین دا سربلندے دا پارا اگا جد جہد جہاد دے چھ دا اللہ دا دین دا سربلندے دا پارا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ او ما چوے پہ خپل زانونو باندے خپل لا سنا تبایتا دا خپل لا سا خپل زان ما تبا کوے یعنی جہاد پر خودل او پا جہاد کی پیسے نہ لگول زان تبا کول وَأَحْسِنُوا او خا عمل کوے احسان دیتا ہوئی چی سڑے یو عمل کئی نو بگار نہ کئی اسے زان نہ خلاسی خپ رشتیا یو کار کئی پسنجیدگے ان اللہ یحب المحسنین بے شک اللہ تعالی محبت ساتھی دا خامل کون کو سرا چی اوکار سڑے کئی نو دا بگار پا طریقے نکئی خد رد اخلاسے کئی خپ رشتیاوے کئی نو دا خلق دخدے خوخی تکڑا خلق دخدے خوخ بگاریاں نئی خوخ یا ایہا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم اے آغا کسانو چی ایمان روڑو خرچ کا وید آغا مالونو نچے مندر لدر کرو من قبل ایاتی یوم مخ کدرات لو داغ ورزنا لا بیعن فیہ چی پاغ ورز بس خرسول وغستل نئی قیامت کی بیا جتا بیا خسو خرسول وغستل نکی نکتا تر پیسے ڈوئی موتے چالوار کی ناو پیسکے حال تاو خرسول وغستل نشتا ہاں جنت کے وار سے ہی خو پیسی با پکے نہیں داولے ہاں جی تافنہ تپوس جنت کے با پیسی نہیں میں با پیسو کو سوچ سکی بغیر پیسو نار سے ملاوے گی کہ وہ سم بغیر پیسو نار سے ملاوے دے نتا با پیسو سکا ول دیا نو خرص پا دنیا کی ہوگا دے دنیا کے پیسی پکاری گی آلتا پا قیامت کی خوبیہ نہ پکاری گی من قبل ایات یا یوم مخ کدرات لو داغے و رزنا لا بیعن فیہی چی پاغے کی بخر سولا رستل نئی ولا خلتن او نبا پکے دوستے بیدی نا دوستے با مل تکار نکر ولا شفاعتن او نبا پکے سفارشو نئی بغیر دی اجازت دا اللہ نا دا سے بنائی چی ارسلے با ورزیو خبر رکے والکافرونہم الظالمون او کافرانم پا حقیقت کی غد ظالمان دی لی ظالمان کافران مسلمان چکل ظلم کئی دغم ظلم دے خلوین اللوی ظلم دارے چھو سڑے دا خودے سر کفر دا اللہ تعالیٰ نے انکارو کی دا اللہ دے خبری دا منلو نے انکار یا ایوہ الذین آمنوا ایمان دارو انفقو من طیبات ما کسبتم خرچ کوئے دا پاکو اغم آلون نا چھتا سو گٹے لی ستا چکم دا لاس گٹا دا او پاک گٹا دا دکا جدا نا پاکی نا خرچو کیا خو نقب لی دا پاکی گٹے نا خرچ کوئے وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ او داغینام خرچ کوئے چکم را او باسو مونتا سولا دزمکینا دزمک پیداوار کپ آسمانی او بو او دخول پو او بو بانی او بکی گی نبیا پکیلا سماور کوئے او کنا پا پیسو پو او بو دا مالیے او دا نیر پو او بو باندی او بکی گی نبیا پکیلا سماور کوئے دائی طریقہ دیتا عشر وَلَا يَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ من ہو تنفقونا چھ داغین خرچ کوئے چھ پٹول مال کی رٹول نا بیکارا لان دے شے گوری نو اغوے چھ دادا غکم خرچ کمو اللہ در ازاد پارے ورک ولستم بے آخی دیہی او تاسو نئے پخپل داغی اغستن کی کستا پچا بانی سا حقی او دا شے چھ داتے دا خدے پنامو ورکے کدا تال در کی سوکر نو تی بیا نالے نو چھ تی نالے حال دارے جتا محتاج میں نا اللہ تعالیٰ ولی اخلی اللہ تعالیٰ محتاج نہ دے
ولستم بآخذیه او نیتا صداغی اغسطن کی الا ان تغمضو فی مگر کستر کی پٹے کے پاغے کی چوے زیر سنگ جی پوردو کوئی بھاگتے چور کی لنگوٹی سی یو غل دے تارا نیولے تختے دے خطاولا پدے لنگوٹی ہم لاؤ کرتا ہے زمال دغم دیر دے چتے جن نہ ملاوی گن بد دغم دیر دا نخرے پا خدا سے نہ دے چا گوی تے زمان تختے دا دغم دیر دا تخو زکے بے دغم دیر دا تے محتاج نو اللہ محتاج نہ دے نو اللہ لدا سے شی ور کوا چا گا سی پاکی مزیداری دا مطلب وعلمو ان اللہ غنی حمید او پوشے چا اللہ تعالی بے حاجت دے غنی مانا سر حاجت نشتا حمید دا صفت قابل لے وما لكم الا تنفقوا في سبيل الله وسشبيل تاسل جتاس خرص نكويدا الله ددين دغلبي دپارا ولله ميراث السماوات والارض ود الله دپارا دي ميراث تاسمان نو دزمكو تاسمان نو دزمكو هوتو اسم الله تپاتي دي نكته خرص كيوم الله تپاتي دي او كه خير خرص نم كي الله تپاتي دي نبي اخو پكاره جي خرص كي كا لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل برابر ندی پتہ سو کہ دا اجر او دا مرتبہ په لحاظ سره هغه سو کچھ خرچ کی دا فتح نہ مخ کی وقاتل او جنگ کی اولائک اعظم درجه تن دغه کسان چې دا فتح او دا غلبه نہ مخ کی دا کمزوری په وخت کی پیسې هم لګی او جنگ هم کوي نو اعظم دا ډیر غټ دی درجه تن په مرتبه کی من الذین دا کسان نہ انفقوا من بعد او شد دین پس خرچ کی چکلا حالات درشیو فتح راشیو ہاں کامیابی ملاو شنو بیا ارسل راضی او پیسہ ور کئی نو آغا غبن قبلی کی چھے اخلاص پر کی خدا مخ کی پشانتے خو ندی کر وقاتلو او چھے بیا دا فتح نرستو بیا او سڑے جنگ کئی دا فتح نمخ کی چھے سڑے جنگ کئی چھے دا کامیابی سا اثرات نئی نو دا آغا کامیابی دا آغا جنگ او دا آغا قربانی دیر زیادہ قدر منہ دا اور اس کو جی بیا دا کامیابی اثرات واضح کاری او بیا سڑے وردانگی نو بیا غیر قدر شتا خدا غیر مخینی پشانتے خو نہ دیکھ وَكُلَّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَا وَدَ دِ هَرْ يَوْ سَرَ اللَّهُ تَعْلَى وَعَدَ كَرِدَا دَخَا خِي بَدْلِ چَا جَمْنَتْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرُ وَاللَّهُ تَعْلَى اَفْتَاصُدَا مَلُونَ خَبَرْدَار دے وَالَّذِينَ اِذَا أَنفَقُوا چِ خرچ کے اعتدال کرو اسلام دے اعتدال دین دے پہ عباداتو کے میں اعتدال پہ خرچ کے میں اعتدال پہ عرش کے اعتدال میاں روی والذین اذا انفقوا دا اللہ تعالیٰ صحیح و بہترین و غربن دگا نا غدی چکلے خرچ کی نو لم یسرفو زیادے نکی فضل خرچی نکی بیزایا پیسی نو لاوی ولم یقترو او شمتوبو کنجستوبو بخلتوبن نکی شمان نئی کنجسان نئی بخلان نئی وکان بین ذلک قواما او د دې دوالو حالتو په دې مینس کې گزران کوي جون په دې دوالو حالتونو په دې مینس کې تیري چې نه شمتوبي او نه زیاتی اعتدال تتجافا جنوبهم عن المضاجع دام د الله د نیکانو بندگانو صفت ته چې لری د دې ډډی دا بسترونا ټول شپه پراته نه کله پکې پاسي منځنم کوي خدای یادوي ذکر کوي او یدعون ربهم دا اللہ نا دعاگان غالی چھے دی رب دے خوفن دا یری پا حالت کی و تمعا او دا تمی پا حالت کی اللہ نا چھے دعا کے نو یری گا ام چیر دا دعا چھے کوما نو چرتا گڑی وڈی و نوے ما او تمام دا اللہ نا ساتا چھے اللہ مہربان ام دے دا دی دوالو پا حالتون پا دے منز کی چھے دعا غالی چھے یری گی نا دام خاندہ او چھے تش یری گی او تمام نا کے دام خاندہ یرم ساتا زکر چھے عمل تخپل گورا زان تا گورا یعنی دا دوالا خبری ذہن کے ساتا خوف دا انسان دا خپل عمل او دا کردار دا تعلق پا وجہ وطوئی چھے خپل کردار او زان تا گورا نو یری گا ام او بیا دا اللہ تعالیٰ کا مقام او مرتبی تا گورا نو تمام ساتا چھے زکر سکر ارسنگا چھے یم خورم خورب دیکھا نو دا دوالا کیفیتو نچی نو بیا دعا گوالا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ نو دا غصنا چھ مونگ دیل سور کردی دنو خرچ کئیے یواز دانا چھ دو آگان غوالے و منزونو تا شنٹا کوئی او پیسا یوا نلگے پدی یواز کار نکی پیسا نلگو دا خدای در ازاد کار دا خود پرونی درس خبری ویو پدی که نورم دیر خبری دی خو پیو درس که خطول موضوع نبیانی گی نم چکم درس دے نو آغا تعلیم او قرآن و سنت
علم او تعلیم. تعلیم پا اردو او پا دے عربی جبا کی جدا جدا لفظ دے. پا عربی جبا کی تعلیم بل پو یولو تا وی, پا اردو جبا کی تعلیم دا بل نظان پو یولو تا وی. نبا دلتا دا دوانا معنی تے توالا زان پو یول مخ کی دی و بل پو یول ور پسی دی. دیکھے چکمی بنیادی خبر دی نو آغا سب بحثونا خدا سے فلسفیانا گن دے بحثونا دی. خب بہرحال زما امید دے جتا سو دا زان دا پو یولو کوشش کوئے نو زبے پاسان جبا کوئے اور دیر خبری خبر دا پریدم زکر چی آغا بیا دا دیر خالصا دا سے علمی مجلسن سر تعلق ساتی چاہ بالکل خالص علمی مجلس دا چونکہ عام مجلس تھے. اولنے خبر دا علم پدے سلسلہ کے دادا چے علم دا یو قوت تھے قوت اگر پخوا چے منگ والاونو پر اسکولونو کے چے بگونی استادانو دے ولو بیو بلتا لطیفے بے لے وی اقل غرق دے کا میخا نو ماشومان خوب آ رہے ہیں میخ غٹ ہے نو چھے دے میخ ناقل غٹ ہوئے نو آقل با میخ را گے رکڑی نوے نو علم چھے دے دائے قوت تے پتہ سو پتہ پوئے گئے چھے قوت چھے دے چھے آگا صرف قوتی او دا آگے سر دا کنٹرولنگ سا سسٹم نہیں نو دا خطرناکی لکہ مثال پتہ علمانے دا نن دا زمانے نبلک پخواں زمانے تلاش اگر چہ پدے زمانہ کم ضرورت تر دے خبر لکہ مثلا اس یو سڑے ساتھی زان لا منڈے لا پارا اس ساتھی نو اگر دے خبر کو کوشش کی جے اس ز تو بر ڈیرا ور کم دل ور بش ڈیرے ور کم دل شنا گایا ور کم دے دے شول کوم چ دے خوشال می او دے ٹور نہ ڈیر زیاد دے دے طاقت ور کو چ سونا دے اس تے طاقت ور کی دو کوشش دے کی نو دے ور سری کوشش بلم کی اگر دا چ دے دل پارا واگم ڈیرے مضبوطی اچئی کہ فرض کا دے دے اس طاقت ور کی نو کوشش کو ډیر زیات کئ خود ته دے واگی نہ ور چھی واگی کمزوری چی لے راکا گیا شڑپ وش لیگی نو دا کار بیا د قما قلتو بو د بیوقفتو بج لہذا سمر چی او شی طاقت ور دے عمر دا اگر طاقت ور سز د پارا دا گے د قابو کولم س ذریعہ پکار دا زکہ چی کدے قابو نشی او بے قابو شی نو چی کمزور شی بے قابو شی غدون نقصان نشی کولے مثلا بیزا بے قابو شو کنا بیزا نچ بیزا بے قابو شنو بیزا غریب بسو کی ہوک پخکر بانے زیات نہ زیات تو سوکو وال او چ سان بے قابو شی چ اتی بے قابو شی نو با خور خلق سٹو نہ ماتے نو د یو سیز چ سمرا طاقت وری نو امر دا غد قابو کی دو تصورم پکاری گاڑے ستا 15 سی سی پرے من 2000 سی سی دے نو بیا دا غی بریکم دا غی مطابق مضبوط پکار دے دا سی بریک نہ دے پکار نہ کدا الٹو چ سنگا بریک دلتو پا بریک مانے خود 2000 سی سی گرده اندر اٹھنگی نو ده هر یو سیز ده قوت سر مطابق دا غید آغا کنٹرول نظام هم پکار ده نو علم دیر لوی قوت ته اولنه خبر ده علم پا بارکی پا دیمانگو که دا چه والغالی چه ده تک ده علم خو یو قوت ده خدا قوت بی قابو که دل نقصان ده ده دی قوت ده پار یو قابو پکار ده او زیم چکو پا دیو خبر بانے تاسو بیا مزید غور رو کنو تاسو پا دی پوئے گے چه اسلام دا دی قوت دا قابو کولو دا علم دا قوت دا قابو کولو دا پارا چکم لار اختیار کرد دا اغس دا او دا اسلام نا علاوہ زب دا ہوئے مچے تا چه سمر ادیان گوری و سمر مذاہب گوری و سمر نظریات و افکار گوری اغی دا علم دا قابو کولو دا پارا کم طریقہ اختیار کرد دا اسلام خود علم دا قابو کولو دا پارا دا طریقہ اختیار کرد دا اسلام اور لیو بنیاد ور کرد دا بیا اسلام دا نظام دا اعتدال لے تا تا پتہ ہو لگے دا لے پا خرچ کیم وہ اعتدال کوا ناغوی ہر یو شے پا قابو کی ساتا خدای نے یارے گا دا خبری چستا پا دماغو کی یو خیال راجی کن انہو یعلم السر و اخفا چی دماغو کی دیو تصور و یو خیال راجی کن دا غینم ورے رب خبر دے نو کہ پا دنیا کی دا اسلام حکومت یو کنی کہ پولیس یو کنی کہ ماسو قوت و منی کون کے ماتا پا دا خکاری و کن خکاری زبزان لزے کم ناسم او زه یو سوچ کوم او زما دماغ دومره تیزی چې هغه ډېر ناشنا ناشنا سیزونه هغه دریافت کولی شي او ډېر لوی د قوت اسباب را پیدا کولی شي خو زما سره چې د الله یری نو زه به هغه قوت او هغه علم غلط نه استعمالوم. امام شافعي رحمه الله فرمایي هغه شعر ویلی دی هغه وایي ولولا خشیه الرحمن عندي جعلت الناس كلهم عبیدی
وی کړه الله نه نه یری دے کنا نو مال داس چلون راضی چې دا خلق باندې ټول خپل غلامان کړی یعنی داس نه چې چل چل نه ورزی زکل دې مرګرو سره غپ لګوم زم یره دا فلان کې او دا خلق داس کې دی خپل بندګی او دی خپل ځان طرف ته او ځان نه خلق را چا پیر چورلی داس مونږ هم کولې شو بلکې رضی نه زیات کولې شو خدا ما همیشه دا پاره کوشش دادم نه دا او دې فایده سره ما ته زم ما بندګی خلکو کې نشو جلبو شو دا ټول نه غټ به وقفتوب دې چې سړی په دماغ کې دا تصور راځي چې دا ځان سره خلق راتاو خلق دا الله نه راتاو که خلق دا الله بندگان دا الله دا پیغمبر نه راتاو که دا ځان راتاو کې نو تا ته به څه فایده ملاو شي تا ته به څه ملاو شي داسې دې کې څه مزه څه ده یعنی په ګنده خبره کې په ناروا خبره کې په باطله خبره کې څه خوند دی دې خلکو ته نو اسې امام شافعي رحمه الله دا خبره کوي چې دا د الله نه یره ده چې زه یې راټینګ کړی یم کنی دې خلکو چې دا خلک خپل غلامان کړي دا چل مال هم راځي نو علم د قابو کولو دپاره اسلام چې کومه طریقه اختیار کړې ده هغه د الله تعالی خوف دی او د الله تعالی یره ده دا آخرت حساب خبره ده خو دا راته ووایه چې دا یره د چا سره نشته او د چا په دماغو کې دا خبره نشته هغه د علم د قابو کولو لپاره څه بندوبست کړی که هلته د علم د قابو کولو بندوبست وی نو دا چې په یورپ کې د علم نه کومې فایدې او کوم غلطې فایدې خلک لی بیا به دا چل وی یعنی انسانانو تباهي وکړه انسانان غلامان کړو د انسانانو استحصال یې وکړو خو دا خو ځکه چې د دغه قوت د قابو کولو څه نظام نشته د هغوی سره نو دا اولنۍ خبره ذهن کې کینوی چې دا علم دا قوت دی او د دې قوت د قابو کولو د اسلام سره یو تصور دی بل چا سره دا تصور نشته دا اولنۍ بنیادي خبره شوه دویمه بنیادي خبره ذهن کې دا کینوی چې د ټولې دنیا علمی تاریخ د سړی وګوري دا د چا خبره دا د یو لسو کسانو له د پی ایچ ډي تیس د ولور کې دا ستاسو پراجیکټ شو وګورئ په دې ټوله دنیا کې او د دنیا علمی تاریخ وګورئ چې په دې ټوله دنیا کې د دوو خبرو ریسرچ وکړئ د دوو خبرو تحقیق وکړئ اول دا چې د انبیاو تعلیمات چې چا زده کړي دي د هغوی علم دنیا ته خیر رسولی دی که هغه چا علم دنیا ته خیر رسولی دی چې کومو خلکو د انبیاو د تعلیماتو نه انکار کړی زه دا نه وایم چې د خلکو سره به علم نه و قرآن د هغې په باره کې وایي فریحو بما جاءهم من العلم فریحو بما عندهم من العلم چې حق ولا راغی نو دې سره مسو لږه ډېره پویه وه نو په هغې دونه مستو چې د پیغمبرانو تعلیماتو ته یې ویې زه دا مونږ ته نه دي په کار خو زه وایم چې دا یو پراجیکټ شو ستا ته دا وګوره په دې سوچ وکړه چې د ټولې دنیا د علم تاریخ وګوره او دا ووایه چې د هغې خلکو علم چې کومو خلکو د الله او د الله د رسول خبره منلې وه هغې سره هم یو علم و هغې دنیا ته څه فایده ورکړه او نقصان یې څه ورکړه زه دا یو فهرست جوړ کړه زه د هغې نقصانات هم ته ماته بیا ووایه خیر دی زه دا نه وایم چې یوازې فایدې وګوره که ستا په نظر کې څه نقصان یې ورکړی نو هغه هم وګوره او بیا دا هم وګوره چې کومو خلکو د پیغمبرانو د تعلیماتو نه انکار کړی او د هغې سره چې کوم علوم و او د هغې سره چې کومه پویه وه هغه بېلګامې پوهې هغې انسانیت له څومره فایده ورکړې ده او څومره نقصان یې ورکړی او بیا د دواړو تجزیه وکړه یو عام عقل لی بیا د دې تجزیه وکړه او بیا دا وګوره زه په دې دعوه لرم چې د انبیاو سره چې کوم علم و هغې دنیا ته نقصان نه دی ورکړی که هغې نقصان ته نقصان وی د هغې نقصان مثال به هم داسې لکه څنګه چې زمیندار نقصان ته نقصان وی چې زمیندار سره من بوجۍ پرته وه د تخم او هغه واغېست او په پټي کې یې ور وکولله او شپږ میاشتې په قلاره په کور کې ناست شو او وچې وچې ډوډۍ خوړې که دې ته ته نقصان وی نو بیا ورته ووایه او که دې ته ته نقصان نه وی دې ته ته فایده وی نو بیا دا نقصان انبیاو تعلیماتو کې بیا نقصان هېڅ نشته او د غیر انبیاو د انبیاو چې کوم مقابل خلق دی د هغې په علم کې څه د هغې علم دنیا ته په دنیا په لحاظ سره یې څه فایده ورکړه خلکو د دنیا په لحاظ سره یې څه فایده ورکړه یعنې د حقوقو ادایګي وکړه امن یې راوسته مینه یې پیدا کړه انسانیت یې یو کړه که انسانیت یې تقسیم کړه مبدا یو پرا نمبر یک خبره ده دویمه چې کوم ډېره د دې نه هم ډېره زیاته اهمه خبره ده هغه یو پراجیکټ دا والا چې دا وګوره چې په دنیا کې سوا د پیغمبرانو نه او زه به وایم چې د باقي پیغمبرانو تعلیمات خو 100% مونږ ته نه دي معلوم سوا د هغه نه چې الله او رسول مونږ ته ویلي دي نو زه به خبره صرف د قرآن او د حدیث پورې منحصره کړم د قرآن او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې په دنیا کې دې ما ته داسې څوک یو کتاب وښیي د قرآن نه بغیر چې د هغې علوم باندې یو سړی وایي چې ما په دې مکمل دسترس حاصل کړی دی
او دې کې چې کوم علوم دي دا ټول شی ماته معلوم دي یو خنخه کتاب یو جوور نه جوور کتاب یو علمی نه علمی کتاب چې سړی یو ځل وګوري دوه ځلې وګوري درې ځلې وګوري دلچسپ نه دلچسپ کتاب چې سړی دوه درې ځلې وګوري یار وای بس دی کنه ړېرا لس خاکه بس دی ومې کته پته دراته چې په دې کې څه دي ومې کته چې دې کې همدغه خبره دارنګه شخصیت په دنیا کې چې څومره شخصیات دي او د هغې چې څومره علوم دي یعنی په دې زمانه کې تاسو ته به آینسټاین ډېر لوی سړی ښکاري نیوټن به ډېر لوی سړی ښکاري پوهېږي په خبره باندې نو د هغې علوم خو هم صرف تر ځمکې د حده پورې وو که نه یعنی که زه صرف تاسو ته دا ووایم چې آینسټاین چې نیوټن چې دا ویلي دي چې د ګریویټي او د کشش ثقل دا قانون هغه دریافت کړی دی حالانکه دا خبره دروغ ده تاسو به وایئ چې ته هر څه ته دروغ وایي دا خو د نیوټن نه په سوونو کاله مخکې مو علما او د دې خبرې دریافت کړی زه به درته د نن نه زه به درته په زر کاله مخکې په خپلو فقه په کتابونو کې وښیم چې هغوی ویلی دي چې ګریویټي په ځمکه کې شته نو زه څنګه دا ومنم چې نیوټن زه درته د مولانا جلال الدین رومی په کتابونو کې هم درته ښودلی شم د مولانا جلال الدین رومی په مثنوي کې درته ښودلی شم چې هغه وایي چې دا ځمکه دا اسمانونه دا انور دا سپومی دا د یو کشش او د یو ثقل په نتیجه کې دا پر ځمکه کې په هر یو په خپل مدار کې تاویږي خو بس د نیوټن نه راته بابا جوړ کړی دی خو زه فرض یې کزا خو بیا هم زما یو اعتراض خو پې باقي پاتې دی هغه دا دی چې د نیوټن دا د کشش قانون چې دی دا خو صرف د دې ځمکې د حده پورې دی د دې ځمکې نه بره خو دغه قانون بیا کار نه کوي زما د خبرې مطلب دا دی چې یو لوی نه لوی عالم چې په دنیا کې تا ته د ټولو نه لوی عالم ښکاري او ډېر لوی معلومات ورسره وي نو ماته د هغه په باره کې داسې یو دعویدار وښایه چې هغه دا دعوه وکړي چې د هغه هغه علوم دونه زیات دي چې تر اوسه پورې د هغه هغه د هغه علومو احاطه چا نه ده کړې او هغه سره دومره ډېر لوی علم دی چې دا ټول انسانان لګیا یي او د هغه هغه علوم را معلوموي نو تر اوسه پورې هغه دا دعوه نه شي کولی چې موږ د ټول علوم معلوم کړي دي او زه دا دعوه د قرآن او د سنت په باره کې وایم چې په دنیا کې یو کتاب قرآن داسې دی چې په دنیا کې لوی نه لوی عالم د قرآن غیر مسلم خو پرېدا پې نه پوهېږي خو چې لوی نه لوی عالم د قرآن وي هغه هم دا دعوه نه کوي چې په دې قرآن کې چې د الف نه ورناسه پورې څو علوم دي دا ټول ماته بالکل ازبر دي او په دې کې یو لفظ هم زمانه نه دی خطا او دې کې دننه په دې آیاتونو کې چې دننه کوم معانی او کوم مفاهیم پټ پراته دي هغه ټول ماته معلوم دي یعنی دا چې احکام به ورته معلوم وي خو چې د هغې کوم ساینسي اشارات دي هغه ورته نه معلوم چې د هغې کوم تاریخي اشارات دي هغه به ورته نه معلوم چې د هغې کې د مستقبل کوم اشارات دي هغه به ورته نه معلوم علم محیط چې څه ته وایي زه دا نه وایم چې ته دا ګمان وکړه چې دا علما دي ته هم ټول هر څه نه دي معلوم نو لهذا چې تا ته وایي چې دا نه دی شوی او دا شوی دی نو په دې اعتماد دا مطلب نه دی احکام به ورته معلوم وي حرام او حلال به ورته معلوم دي خو دا دعوا چې په دې قرآن کې څومره علومو ته اشارې دي او په دې کې څومره علوم د کوم ځای پورې تللي دي د دې ټولو احاطه ما کړې ده نو دا راته ووایه چې دا ولې پته ولګېده چې په دنیا کې د علم کتاب قرآن دی که د قرآن نه علاوه د علم بل کتاب وای نو د هغې کتاب په باره کې به کم از کم چا دا دعوه کړې وای چې هلکه واقعي یو سړی دی څوک دا ثابته کړي او یو کتاب دې ووایي چې دې سړي د دې فلانکي کتاب په باره کې دا ویلي دي چې د دې علوم چې دی د اوسه پورې چا را پوره نه کړ او دې کې داسې علوم شته چې هغه دا د اوسه پورې د انسان د دسترس نه بار دا خبره صرف د قرآن په باره کې درسته ده دا ولې پته ولګېده چې د علم اصل کتاب قرآن بیا په شخصیاتو کې راځو یو شخصیت د دنیا تا ته ما د نیوټن او د آینسټاین خبره وکړه په دنیا کې یو شخصیت د څوک داسې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بغیر ثابت کی چې د دنیا د خلکو د هغه په باره کې دا وینا یې چې یاره د ده چې څومره علوم دی او د ده په دې دماغو کې چې دننه څه دي که نه دې ته رسېدل ډېر ګران دي د دې راقابو کول څوک د دا ووایي چې او د ده دا علوم موږ راقابو کړي او د دې نه پس موږ ته داسې خبره نه ده معلومه چې ده ته معلومه وه او ماته نه ده معلومه او د ده په دې علومو کې دننه چې کوم څه د ده په دې علم کې دننه چې څه وو دا ټول موږ ته پته دا دعوه د اوسه پورې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې چا ونه کړه د هر شخصیت په باره کې دا دعوت کولای شو داسې شخصیت نه یعنی تاسو به حیران شئ په دې مصر کې یو ځای بل ځای داسې خلک تیر شوي دي په دې مصر کې یو شخصیت تیر شوی تاسو به حیرانېږئ عباس محمود العقاب د هغه په ژوند کې د هغه په مختلف د ژوند په پهلوګانو باندې شپږو کسانو پی ایچ ڈی کړې ده یعنې د هغه په ژوند خو دا دعوه هېچا ونه کړه چې د ده دا علوم او د ده دا شخصیت دونه لوی دی چې یاره دا په قابو کې نه راځي او د ده علوم په قابو کې نه راځي
دا دعوه سو کش کولو خدا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم با بدا کی تدا سینو دا با طول دنیا تا ویزه دا دنیا دا چیلنج کن او یو سره دی ما تدا سیو بایی چی اگر دا دعوه کرده او یای کولی شی یادی وسو کی دا دعوه زی مطی درا که گی او دا کار دیو کی چی دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سمرا علم دی دے دیو ویچی یار باب دقا علم ما طول دقا باب دا علم ما تدا آخر پوری ما تا پتو دا سمرا علومو دا سچل لے دا دی جواب پکار دے دا ولی چی دا بل کتاب پا بارا که دا دعوی سوک نشی که ولی دا قرآن پا بارا که دا دعوی زکوم چی دا دی علوم دا وسا پوری لا دا چا پای حاطا کنی دی را غلی دا بل شخصیت پا بارا که دا سوک نشی ویلی چی دا دی علوم دا خلق د قابونه بهر دی خود محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د شخصیت په باره کې دا دعوه کوم او دا دعوه د چیلنج کوم څو دا دعوه درغجنه ثابت کړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ټول علوم د څوک چیلنج کوي او غدي وي چې او دا مارا قابو کړ دا وجه څه ده وجه دا ده چې حقيقي علم هغه دی چې کوم په قران کې دی وجه دا ده چې په اصل کې علم هغه دی چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سره دی دا دویمه نقطه درېمه خبره په ذهن کې دا کېنوې چه دا علم حقیقی علامات سدی ما خدا ہوئی چه دا قرآن کی چکم علم دے دا حقیقی علم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر چکم علم دے دا حقیقی علم دے اس رازی یو سلور پینزن نکات دا سی گورو سوچ کو غور کو دا زم دا غور پا نتیجہ کی دا خبری کن دا سی غور و فکر کو چه پا دا علم چه دے پا دے کے منگ تقسیم کو یو آن علم دے چه آگے تا منگ پرشتیام آنو علم ہوا یو او یو اغا علم دے چھ آغی تا دیم نمبر علم ہوئی دیم نمبر علم چھ پائی کہ دا علمیت مرتبہ دیم نمبر شی نو فرسٹ نمبر چھ مونگا پا علم کرا ولو چھ آغی تا مونگا علم حقیقی ہوئی چھ دا پا حقیقت کی علم دے نو دا آغی سن نخی پکار دی نو اولنے نخی چھ دے دا علم حقیقی دا پکار دا چھ دا آغا بے انتہائی دا خبر یو اغا علم دے چھ آغا محدود یو اغا علم دے چھے اغا لا محدود دے نو دا یو عام عقل تدا اپیل کئی دا خبرہ دے دا پارا دا دیر لوی دا غزر وقت نشتا چھے اغا علم چھے اغا بے انتہا دے دا اغا انتہا نشتا نو اغا علم حقیقی علم پکار دے اغا علم تا حقیقی ویل پکار دے دا اغا علم بمقابلہ کے جدہ کم علم اغا محدود دے دا اغا سے حدود دے اغا پس چار دیوارے کرا بند دے در اتا بیا ہوا ہے چھے در علم چھے داغے انتہا نشتا اگر دے انسان سر کی دے شی کہ اگر علم دے چھے اگر اللہ تعالیٰ سر دے دو وہ علم دے چھے اللہ تعالیٰ پر کتاب کرا لے گلے لے اور پیغمبران لے ورکڑے دا بیا سے پریدم دا پا ار یو سوال کی پا ار یو خبر کی بدا فبی ای آلائی ربکما تو کا زبان با پکی بیا بدا دے سر لگے دلے تا سب گو رہے دیتا چھے دیتا علم حقیقی وی کہ دیتا وی یو علم دا یو دا علم دے چھے اگر محیط دے ہمگیر دے دا ہر یو سیز ہر یو پہلو ورتا پتا دا یو آرہ جدی یو سیز ورتا دا سیزن ورتا سی پہلو گان معلوم دی یو دا چی دا ہر یو سیز ہر یو پہلو ورتا معلوم دی دا ہر شی یو دا چی اغکی دا یو سو سیزنو یو سو پہلو گان ورتا معلوم دی نو آیا اغا علم بحقیقی علمی چی پاہی کہ دا ہر علم ہر پہلو دا آخر پوری ورتا پتای کنا اغا علم تب حقیقی علم ملے کی چپا ہے کہ دی یو سیز یو سو پہلو گان دو چاپا نظر کی صرف ہی نو کم علم بیا دا اللہ و رسول لے و کم علم بیا دا انسان دے کم علم تا حقیقی ہوا ہے و کم علم تا بیا غیر حقیقی ہوا ہے دینا بعد بیا دے تا گو رہی کم علم چھ ما یقین تا ورسائی اگر تا علم ہوئے کنا کم علم چھ ما پا شک کی اختا کی ما ذرا چھ کم پوئے دا غم ما پا شک کی اختا کی یو اغا علم دے چھے اغا ما یو منزل ترسائی ما تا دا حقیقت علم راکی یو اغا علم دے چھے اغا ما تا زون او گمان او شک او اٹکل قرآن وی کنا وی ولا تقف ما لیس لکا بہی علم ولا تقف دے تقف کے دیر لوی کمال لے ولا تقف قفا یقفو ورپسی کے دلو توی اصل کی یو علم پا دے عربو کی اگر تب ویلے قیافا اگر تب قیافا ویلے قیافا شناسی چھے دچا منڈو نبے معلوم ہوگا من نہیں دا خپی نخا چھے سڑے پڑی جے تلے رے پڑی تشو وچا گٹا بے معلوم ہو پا خاورو کیا ہوا عربو کی پڑی مکم و زمبہ کی خاوری کم دی شگی دی گٹی دی
خو پدې شګو پدې ګټو باندې باندې چخ پکې خو د بد چې بوته وکتل یره وېدا د فلان کې شوړي خپل تاسو ته پته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هجرت کو او نبی علیہ السلام او ابو صدیق دواړه غار سور ته لاړه نو دې د مکی خلکو هغه قائف راوسته هغې ته به قائف وې نو هغه قائف چې راوستو نو هغه د دې مکې معظمې د دې نبی علیہ السلام د دې کور نه روان شو نو چې روان شو نو بیا راځی راپسې نو هغه منډونو ته یې کتل نو تو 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 بالکل د هغې غار په خوله کې ودرېد د غار په خوله کې ودرېد هلته د غار په هغه خوله کې چې ودرېد نو هغه د امیه دي او دې خلکو ته وایي دا ټول دا ابولهب دي او دا خلک هلته ابوجهل دي دا ولاړو امیه دي دا ولاړو نو امیه ته وایي دا یو قدم نه دی وایي دا خو پیژنم دا د ابوبکر صدیق د دې ځای پورې رارسېدلی دی دا یو قدم خو پیژنم هغه قائف وایي وایي دا بل قدم نه دی وایي دا پیژنم خو نه خو دا د هغې قدم سره ډېر زیات مشابه دی لکه کوم قدم چې په مقام ابراهیم کې په ګټه کې لګېدلی دی وایي دا هغه بالکل یو شانتې دي نو هغې وایي چې بس دی نو دا محمد صلی الله علیه وسلم نه بغیر بل څوک کېدی شي وایي دا دلته نو بیا یو سړی امیه ته وایي وایي یاره د دې خو دا مطلب دی چې دا خو دلته راورسېږي دلته دی نو بس په دې ځای کې چېرته دي که نه زموږ خبرې مه اوري پوهېږې په خبره امیه په خپله وایي زما دې په لات او په عزا وایي قسم یې هغه وایي چې په دې ځای کې چېرته دي زموږ خبرې مه اوري او مونږ یینیم خو مونږ ړانده کاڼه یو مونږ یینیم مونږ غورې خاندې به هم کېدی شو وایي بیا ورته یو جوان وایي وایي یاره دې غار ته دننه نه ورځو نو هغه ورته وایي بے وقوفه وایي ته ملا ځان ته سړی وایي ته درته وګوره هلته پکې دغه کړه جولاګي پکې دغه کړه خدای خبر څونه کلونه به شوي په دې څوک راغلي نه دي ورته وایي دې ته ونه ځئ چې واپس وایي زما د خبرې مطلب دا دی چې قائف دومره پویه وه د هغه په دې زمانه کې تاسو ته پته ده په دې زمانه کې تاته ساینس دا ویلی شي چې دا فلان کا سړی په دې ځای کې هم لاړه دا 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 علم د دې ساینس سره شته ستا د دې موجوده ساینس کې دا معلومات کېدای شي چې په دې ځای دا څوک لاړ دا څوک دی د منډونو نه به دا معلوم کړي نو چې معلوم هم کړي د هغې باوجود هم اسلام وایي لا تقفو وایي دا څه علم نه دی دغه علم نه دی ولا تقفو په ده پسې مه ځه دا ګمان دی حالانکه هغه تا ته پته یعنی ما ته دا مثال د دې دپاره ووایه چې ته د هغې په دې پوه شې چې هغه سړی دومره تکړه دی په دې شي کې چې هغه بالکل صحیح خبره وکړه هغه ده خو بیا هم قرآن وایي چې دا ګمان دی دا علم نه دی دا یقین نه دی پیغمبران چې کومه خبره کوي هغه د علم په بنیاد کوي وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وابراهيم عليه الصلاه والسلام الله تعالى اسمانه كلاو متوخد الله تعالى نبي عليه الصلاه والسلام بره بوته كم زي پوری بوته دبا الله تعالى پته سدره المنتهى پوری بوته بره بوته جنت ته بوته دارسي په خپل سترګ ورته خودل نه یو عام سره وی یره جی جنت نشته یره جی دوزخ ته ته ویل یره بس کم ده چالي دل چرته څوک تراله پیغمبر علیہ السلام عزت راغلم کن و ما لیدلی دی زلته تلیم کن نو چې پیغمبر علیہ السلام زلته تلیم او زه تیر راغلم نو د هغه خبره علم دی او که نه یو سړی وایي چې نه مړه ما نه دی لیدلی نو نشته نو تا خو امریکا هم نه دی لیدلی نو امریکا نشته اوس به زه د پنځوسو ملکونو درته نوم والم او په دې کسانو کې به یو هم نه وي چې هغه لیدلی نو بیا نه ملکونه به نه وي سړی به نه وي خلک به نه وي نو د دې معنا دا نه ده چې یو سړی وایي چې ما نه دی کتلی او زما په علم کې نه دی راغلی نو ستا علم داسې محیط علم دی نو علم هم دې ته وایي یو دې ته علم حقیقي وایي او دې بل ته علم ګمان وایي وهم وایي نو علم حقیقي دا شو چې د هغې بنیاد ټوس او مضبوط دی چې هغه ناقابل تردید دی او که نه علم هغې ته ووایو چې هغه ګمان دی وهم دی اټکل دی پوهېږې په خبره باندې دا دواړه دا ستا مخې له دا دواړه خبرې رالې دې نه پس بیا دې ته وګورئ هغه علم علم دی چې هغه سړي ته یو استقلال او استقامت ورکړي په یو خبره کلک ودرئ چې هغه خبره دا ده که نه هغه علم دی چې نن یوه خبره کوي او سبا بله خبره کوي کوم علم ته به علم وایو هغه علم ته به علم وایو چې هغه سړي ته حاصل شي نو سړی په دې پوه شي چې ما ته پته ولګېد چې دا خبره داسې ده او کنه علم ته به علم ووایو علم حقیقي چې هغه نن چې سوی ویني وایي هلکه دا وایه پرون خو ما سې ګډې وډې ویلې
چې سبا بل څه ویني یاره وایي نن هم زه نه پوهېږم دا خو ما پرون هم ګړې نن مې هم ګړې وړې ویلې. ګوره قرآن مجید پر دې صورت قصص کې یو واقعه وایي د قارون هغې ته لږ سوچ وکړو. ان قارون کان من قوم موسی فبغا علیهم. تاسو ته یو ځل دومره دا حواله ورکړم. قارون د موسی علیه السلام د قوم نه مخ زیاتې وکړو او د فرعون ملګری شو. یو ځل فخرج علی قومه فی زینته. خلقو ته نصیحتونه وکړه خو هغه نصیحتونه په هغه الټا سر وکړو. ورته یې ډېر تکبر مه کوه هغه په ځان باندې سم هغه هر څه چې ورسره وو هغه ټول د هغې شوشه او نمایشې شروع کړو. څه ملغلرې او څه هیرې او جواهرات او څه سره او سپینه او چې څه ورسره وو څه یې واغوستو څه یې په سر کړو څه یې څه کړو څه تورې مورې او څه په ځان پسې را پسې کړلو خلک او نوکران او خزانې او نه یو هنګامه یې جوړه کړه. خلک راغله تماشې ته ګور تاسو وګورئ چې داسې یو تماشه یي چې د سرو د سپینې یو چمک دمک یي. نو دغه ځای کې قرآن یو تقابل کوي. قرآن وایي چې داسې چمک دمک چې خلک وکتو که نه نو قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون. كما خلقوا في الدنيا نظر كيوا اغيوي يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون. ارمان ده قارون بشان ده مامو يرا داس پیسا فن کي كان داس دولت او انه لذو حظ عظيم يرا غد برخي خاون دينو ده دتم ده برخي خاون وي ويرا اخري په غلط پزل کړ نو يو دا فکر دا داغه چا فکر او چا سره علم نو یا ور سره به علم خو دغه تم ته علم وای زه خیر دی دغه تم علم وای اجازه ته ته د دې خلکو سره علم خو د دې نن دار مان او د شپې خلک کې وته وبت لري رات لري یو بل ته وی چی یاره دا پیسې دی ته مزید ور پسې د دې په مقابل کې شو قرآن وای قال الذين اوتوا العلم د دې خلکو د خبرې په مقابله کې سنور خلقو چې اغه له اوت العلم اغه ته علم ورکړ شو اغه شو وی ویلکم خوار نشو ثواب الله خیر لمن امن و عمل صالحا. دا الله سره چې کومه بدلی دي اغه د ایمان او د عمل صالح په نتیجه کې ډیره خې دي. ولا یلقاها الا الصابرون خو اغه چې ته ملاویږي چې په سخت حالاتو کې ټینګي او صبر کوي او د الله تعالی فیصلې ته انتظار به صبر نه بس دا یو تاسو دوه اندازې ولګو یو علم هغه دی چې وی یارار مان دی نو چې داسې وینو زبردستی مزید او داسې قارون او داسې دولت یو هغه چې هغې وی یاره دا خو هیڅ شیم نه دی مړه د دې په دا د دې په مقابل کې ثواب الله خیر د الله تعالی له طرف نه چې کومه بدله انسان ته ملاویږي چې کومه وعده هغه زبردست شی دی. ولا یلقاها الا الصابرون هغې دپاره داسې بې صبره کېدل نه دي پکار چې چمکی نه او بس زړه دی پې بیللی بس دا خبره نن وشوه سبا چې چلو شو فخسفنا به وبداره الارض سبا لدغ قارون الله تعالى قد اسمك د مال او دولت او د ارس سره او د کور نو د مال نو د سرو د سپین او د چمک او د دمق سره په اسمك ورومند چې وروي مند کنه نو چې هغه چا له خدای علم ورکړی او وی چې ثواب الله خیر دا غیر خبره بدل شو که په خپل ځای پاتې شو بلکې ډیره زیاته دلایل نور را پیدا شو دا غیر نظریه په خپل ځای ولاړه ده بلکې دا غیر د نظریه قوت نور هم را پیدا شو خو هغه چا چې پرون خبره کړې وه او ورته زیرېده هغې سره هم پویه وه که نه تا ته ما یې خیر دی دغې ته هم پویه ووایه نو هغې څه وي قال الذین واصبح الذین تمنوا مکانه بالامس کومو کسانو چې پرون د دې ارمان کړی و چې یاره زما سره هم د قارون غوندې وې نو هغې وي وای وای داسې چل شو وای وای په دې عربۍ کې هم وای اشی خو په ځمکه پور ډوب شو هغه د مال او د دولت او د هر څه سره غرق شو کأن الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر اوس پته ولګېده چې دا ډېرې پیسې د خدای د محبت نښه نه ده دا خو د الله تعالی یو تقسیم دی چا له ډېرې ورکوي او که لږې ورکوي خو لولا امن الله علینا لخسف بنا ښه ده چې پرون مې خدای دا نه دی اورېدلي کنی چې د دا مره مال را کړی وی نو نن بیا زم په ځمکه ورمنډلی وی یعنې پرون یې دا وی چې د ده په شانتې وی نن یې دا وی چې ښه ده چې دغه ارمان مې پرون خدای نه دی پوره کړی ځکه چې په دغه ارمان پسې خو دا شیم را روانو ټیک ده چې پرون خیچه مکو خو نن خدا دی پس مکه وړو منډو نه پرون یو څه وی او نن بل نو پرون په خپله وی یاره زما دا خوله ده والو ده چې داسې داسې سوال مې ولیکو نو یو هغه علم دی چې سړي ته هغه قوت ورکړي چې د هغې قوت په نتیجه کې سړی د هر چمک دمک نه نه متاثر کېږي ټیک ده انسان دی په زړه کې وی څه خبره راځي خو داسې نه دی چې بس
کارغه دی چې کدی طرف ته هوا راغله نو وایي دې خوا هم کار دی او که آخوا هوا راغله آخه هم کار دی. خپل وزن نه یې بڼه ده, بڼه ته نه جوړوي. انسان دغسې علم چې انسان د بڼې په شانتې سپک کړي او نن یو تخله وزن نیولی او نن یې بل تخله وزن نیولی چې د ده دا ټیک ده او بل وایي یاره چې داسې وې او سبا له وایي یاره شکر دی چې داسې نه ومه او سبا له بیا وایي چې د ده په شانې وې او چا غرق شي بیا وایي ښه ده چې داسې نه ومه. دا علم دے کہ دا علم دے چا اگا پا یو زیبانی لکر ونی مستقیم والار دے او اگا ہوئی چا گورا کنا تا تا ما پرون نوی نظام آگا خبر ٹک دے کستا دا ٹک دے دیتا علم حقیقی ہوئی ہو چا دا قرآن بھی قال اللذین اوتو العلم او کدیتا علم حقیقی ہوئی چا دا نن یو رنگ بدلے و سبا بل رنگ بدلے تا گتا ہو گوری تا سو دا بلا خبر دریم سلورم ہوتا ہو کہ پینزم اشو سو خبری شو پینزم خبر ادا شو چی اغا علم علم دے چی اغا دا انسان دا امامت و دا لیڈرشپ حق دار جوڑ کی اغا سا علم چی دا اغا علم پا نتیجہ کی سڑے دا دے خبر اہل شی چی دنیا پا زان پس را پسی کی او کنا اغا علم علم دے چی اغا دا دے خبر انسان اہل کی چی اغا دا بل مقلد شی مقلد جامد تابع محمل چا چاپا کم طرف روان کو دا ذہن دا سکی سمجھ اللہ میں اقبال وہی کہنا وہی تعلیم کے تیزاب میں ڈال اس کی خودی کو ہو جائے ملائم تو جدھر چاہے اسے پھیر وہی دا سے کچھ کچھ لختت جوڑا کچھ سوکت کمیونسٹ جوڑے نو آتم جوڑی گی کہ نیشنلسٹ جوڑے اغتم جوڑی گی کہ سیکولرسٹ جوڑے اغتم جوڑی گی اور کہ قادیانے اور پرویزے تے جوڑے اغتم جوڑی گی بس دا سے شے تے جوڑ کا کھانا دا مو مو پوزا تے جوڑا کا چا سنگے تاوے ہو گھٹے ہو کہ دنگے ہو کہ چیتے ہو کہ روغے ہو کہ ورانے دیتا علم ہوا ہی اور کہ دیتا علم ہوا ہی چھے نا اگا انسان تا دا سے کردار ور کی چھے اگا دا انسانیت دا وحدت خبر ہو اگا پا انسان کے امامت او پا انسان کے دا قیادت دا تا تھا مابل اور خبر ہو کہ عمر لاز کہ پا ناروے کی ورطا پا یورپ کی ورطا عمر لاز ہوئی نو عمر لاز ولی وئی عمر تا قیادت ملاو دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قائد دے اچھا پا سوار لسمہ صدی پا پین لسمہ صدی کے پا یورپ پا مرکز کے چیئے پا دنیا کے تست پتہ دکھا نا پا دنیا کے دا دغه په لحاظ سره د صفائی او د سو او د سو چې کوم شهري حقوق دی او دادی او دادی پای کې په دنیا کې چې هر کال مقابله کیږي نو یا پکې ناروی راځي یا پکې سویډن راځي دا نور ملکونه په ګروستي دا برتانیا او امریکا پکې درېمو څلورمو پنځم نمبر راځي او هغه ملکونه وي عمر لاس نو دا قیادت دی دا امامت دی نو چې دا امامت چاله ورکوي داسې فکر سړي له ورکوي چاہے کہ مجتہدانہ بصیرت پسڑی کرا پیدا کی نو اگر مجتہدانہ و مجددانہ بصیرت چے پیدا کی اگر علم دے او کہ سڑی نے تابع محمل جوڑ کی تابع محمل پری جدید تعلیم سے چڑی ہوگا بحث کو بھی تھا تمہیں چ خبریں لگے اگدو میں بیا بیا بدا پنجو گھنٹے کے اندر موضوع نخلاشی دے وجہ نظر صرف اشارات کو بلا خبر ادا دا چ ارا علم با علمی چی اگر انسانان یو کئی او کہ آئی علم با علمی چی انسانانو کی تقسیم در تقسیم را پیدا کئی دے انسانیت پا دے حض بنی گورو یو علم آ رہے چی اگر وئی چی طول دنیا انسانان صرف دے نظریے پا بنیاد او دے عمل پا بنیاد خو جدا دی کہ تو دے نظریے پا بنیاد جدائی نہ دے پکار او دے عمل پا بنیاد جدائی نہ دے پکار میں دا خبر خود غلط ہے لیسے خود پلارم دے خپل دو زامن پا منس کی بچی دوال ہے خو یو بچے دا سر پا فکر کہ ہم آہنگی چاہ گو تاوی بچے رازے چیزو نو وی خج ابل تاوی چی رازے چیزو اگو وی نظم بچے دا دم دے چاہیو تاوی چی ورش بچے مانا فلان چیزے ندا شہر رو لاغا وی خج عمل ابل تا چی وی را لاغا وی یرا بس زنے مزگار مالا خوب راز نگت والا برابر یا گتا نو کتاوی چی دا برابر دی نو مائی فکری ہم آہنگی او فکری مقابلہ او فکری عداوت یا فکری دشمنی یا فکری مخاصمت او دا عمل توافق او دا عمل تخالف او دا عمل تضاد دا غو یو حقیقت دے دین خود انکار نشی کولے دا غو جتا یو لویا چی یو ادارہ راوالا یو کمپنی راوالا یو انسٹیٹیوٹ راوالا یو کالج او یو سکول او یو مدرسہ راوالا یو دفتر راوالا چی پاگی کی نظام بچلی گی نو اگلے بچلی گی چی اگا خلق دا یو بل سر موافقی ہو کہ اگلے بچلی گی چی یو سکے یو بل دا خلاف نظریہ و فکر نو اسلام دا نظریہ اگا علم چھے اسلام ورکی
اگر ټول دنیا انسانانو کې صرف یو تقسیم کوي بس فمنکم کافر و منکم مؤمن یو اگر یې نظریه دادا او بل اگر یې نظریه دادا یو اگر یې عمل دادا او بل اگر یې عمل دادا نو د نظریه او د عمل په وجه باندې خود پلار دو بچیم تقسیمې دیش دو رونم تقسیمې دیش خدا بل علم چې دی چې دې کوم تقسیم کوي نو هغه تقسیم د څه دی یو هغه علم دی چې هغه تقسیم کوي د څه د ژبې او د رنګ او د نسل او د جغرافیې په نوم د نشنلزم تقسیم کوي د ژبې تقسیم نو بیا په دنیا کې څومره تقسیمونه وایي بیا تاسو ته پدره په دنیا کې څو ژبې دي هسې چا معلومې کړې دي په دنیا کې څو ژبې دي ما یو ځل وکتل په اخبار کې راغلی په لندن کې شپږ سوه ژبې ویلې کېږي نو خدای خبر چې په ټوله دنیا کې به څو ژبې نو د دې معنی دا ده چې ته به په شپږ سوه باندې کم از کم دا انسانان تقسیمې نو دا دا علم دی ښه د علاقو په بنیاد تقسیم کې د وطنونو په بنیاد تقسیم کې د رنګونو په بنیاد تقسیم کې د نسل په بنیاد تقسیم کې د طبقې په بنیاد تقسیم کې د مالدار او د غریب په بنیاد تقسیمې نو دا تقسیمونه چې کوم علم ورکوي آیا هغه علم ته علم وایو حقیقي علم که هغه علم ته حقیقي علم وایو چې هغه وایي نه د رنګ په بنیاد تقسیم غلط دی د مالدارۍ او د غریبۍ په بنیاد تقسیم غلط دی د نسل او د ژبې په بنیاد تقسیم غلط دی دا تقسیم لکه زه به تاسو ته ویم ژبه په ژبه کې څه کمال دی په ژبه کې څه کمال ټیک ده ځینې ژبې به د ځینو ژبو نه ښي ما تاسو ته د برطانیې خبره کوله په کالج کې ول زما استاذ که استاذ وه خو نو ما ته یې ویل چې د ژبې متعلق ما ته ستاسو د ژبه د ټولو نه بېکاره ژبه حیران ما ته ښه ژبه پکې راټولنه کمه یوه ما ورته وی چې ښه ژبه که به حیثیت یې پښتون وی نو زه ما د پښتنې مور پیش کړي ما به بیا ویلې چې پښتو ژبه ده ښه پښتو نه وی ما یې ښه ژبه د ټولنه عربي ده وی ولې نه ما ورته وی ستا د ژبې څه قانون نشته ما ضابطې نشته نو ما ورته وی شو مثالونه دي او ما یې د عربۍ یو ضابطه ده د هغې اصول بیا ما ته وی چې تا اوس خو انګریزي خو ته اوس زده کوې خو تا دې نه شي زده کړې ما په عربي کې پی ایچ ډي کړې وی ما خو غلطي کړې ستا سره بحث کړو تا سره بحث نه سره نه کړو بیا مې دا هم سوچ وکړو مې ګوره که دا زموږ په پاکستان کې ویلې دا مړه ته پسه پوهېږي خو دې په دې هم پوهېده چې ګوره چې تا په یو څیز کې یو کمال حاصل کړې زه د دې حق نه ما ته وی زه یو سمپل بچلر یم او ته چې دی نو تا پکې پی ایچ ډي زه تا سره د بحث حق نه لرم نو هغه ته مې دا وویل زما د خبرې مطلب دا دی چې ژبه ژبه ده که نه نو چې کنزل تا ته څوک په پښتو کې وکړي نو پښتو ژبه دې خوښوي نو چې څوک درته په پنجابۍ کې دوا کوي او په پښتو کې درته کنزل کوي نو کم یو به دې خوښوي د پنجابۍ کنزل دوا دې خوښه ده که د پښتو کنزل دې خوښ دي ځه ستا پښتو ډېره خوښه ده ماله جواب راکړه چې ډېره زیاته دې خوښه ده نو په کار داره چې ستا د پښتو هر څه خوښي بیا نو که څوک درته کنزل کوي او که څوک درته خیرې کوي خو چې په پښتو کې کوي نو ته وایې چې یاره راځه زما یار او که څوک درته په بله ژبه کې بیا دعاګانې کوي نو ته وایې چې زما له خدای دې غر کړه ته خو بله ژبه وایې نو دا چل دی داسې به څوک تاسو ته داسې پښتون ملاو شي نو پته ولګېده چې ژبه خو د رایې او د اظهار یو ذریعه ده اصل شی چې دی هغه خو په دماغو کې هغه فکر دی خیرې خیرې دي که په پنجابۍ کې که په بنګالۍ کې که په پښتو کې او که په دنیا چې ژبې چې تا سره پنځه سوه ژبې دي ته کومه ژبه یادې خیرې پایېږي خیرې دي او دعا دعا ده چا په عربۍ کې هم دعا ده او که هغه په چترالۍ کې هم دعا ده او که هغه په سندۍ کې هم دعا ده او که په بنګالۍ کې هم دعا ته څنګه د ژبې نه نفرت کوې نو دا مې درته دې دپاره وي چې آیا علم هغې ته ووایو چې هغه انسانان په دې سیزونو کې تقسیموي که علم هغې ته ووایو چې هغه انسانان یو کوي او ته وایي چې نه فرق صرف د دوو خبرو دی یو د نظریې دی او بل د عمل دی اوس دا وایه چې علم حقیقي څه ته وایي او علم غیر حقیقي او بل علم هغې ته ووایو چې هغه به حیثیت علم هم قابل قدر وي که علم هغې ته ووایو چې که په هغې نوکري میلاو شي نو د قدر قابل او که نوکري پرې میلاو نه شي نو خلک بیا خپل سرټیفیکیټونه سوځوي دوه قسمه علوم دي یو هغه علم دی چې هغه علم دی او به حیثیت علم هم هغه د قدر قابل دی که څوک قدر نه مږي پایې کې قدر شته ځکه چې پایې کې انسانیت دی پایې کې فهم دی پایې کې د حقوقو ادایګي ده
دغه علم ته علم وایو او کدی علم ته علم وایو چې ډیګرانه مډیر زیات راځي مکرې دی او التم لاړم نو کړی نه راکې او التم ګرځم نه راکې او راوی چې جلوسونه وباسو او راوی چې ډیګرانه خپل وسوځو چې لکه په دې ډیګرې به څو کم چې ماته پینو کړی نه ملایوي کم یو علم ته علم وایو پرشتیا مانو کې هغه علم ته علم وایو چې په خپل لاس سره بیا را لې وایي چې بد دا په دې لعنت دی او دې ته ور ورته کوم علم حقیقی اغا علم چا اغا علم تا امامت حاصلی گی او اغا علم بیاد اغا علم بنیادی نور علوم و امامین اغا علم کم یو تا ہوئی دے علم تا ہوئی چی پخپل دا قدر قابل لے او کدے علم تا ہوئی چی نا چی پخپل ام سڑے بیا بے قدری کئی چی پخپل ام سڑے بے قدری کئی کبل سو کی بے قدری ہوگی نو دے داغن دے رضی تا بے قدری ہوگی اغا والا صرف نوکری والا نکڑا او دے خپل ڈگری وسو زولا بل علم هغه ته وایو چې هغه د ماضی درسته تجزیه کوي ماته او د حال د هرې مسلې حل را راکوي او د مستقبل نه مې هم خبرې یو داسې علم دی د مستقبل نه د خبرېدو خبره تاسو ته پته ده که نه دا ډېر زیات علم دی لکه مثلا په امریکا کې خلک وایي یاره چې طوفان راځي نو وایي د مخکې نه خلک خبر شي هلکه په دې علاقه کې تاسو دیجیې نه اوسې برطانیه کې چې راځي فرانس کې چې راځي اټلي کې چې راځي دلته راځي دل سویډن کې هلکه وایي طوفان را روان دی او دا را روان دی او سخت باران او جاکر دی او دا دی او دا دی دا علاقه خالی کې چې کومې علاقه کې دا علم نه خلک وایي نو خراب شي خلک وایي یاره زبردست علم ورسره دی زه دا وایم چې دا علم ورسره و نو د مستقبل علم چې داسې ورسره دی که نه نو دا راته ووایه چې هغه د سونامي هغه ویډیو تاسو کتلې ده سونامی ویڈیو نو سونامی پہ ویڈیو کی تاسو کتلی سنگ چلی پاگا سمندر پہ غالب آنے خلق سنگ خرتیزی وی او سنگ خوش آلائی ایس رم ورسر نیو اچانک چیو بولی نو خلق مندی کی او دا اوبا پیدا روانی نو دا علم دے ورسر دا علم شو بیا پتہ وہ تشتا جد سات پس توفان راتا پا دی یورپ کیم دا سے سوزل شوی دی پا دی دنیا کی دا سے سوزل شوی دی چی خلق خوشحال خوشحالی پا دے اسرائیلو کی دا سے سوزل شوی دی چی پا یوٹل کی خلق لگیای یو بربن و گڑی گی و شراب و ہا ہو و او پا دے کی چی گوری نو ڈرز اگا اگا اوٹل پس مکا کنے نبوز سوزل دا سے وشو پا چونکہ میڈیا دا غی پلاس کی دنو اگا قدغن پی لگیا دنیا تا خینا نراش نو پتہ لگی دا چی دا مستقبل علم دیر جاتا ہم دے تاسو دا ماو تو ہوئے جو انسان سر دا مستقبل مکمل علم کی دے شی اگا علم تا علم ہوئے چی اگا ماتا دا مستقبل پورا نقشہ خود دلی دا ایون دا چی زو دا جون دا دی آخری مرحلے زن کدن بسنگئی دا زن کدن نا پس بسی قبر کی بسی دا قبر نا را پاسے دو نا پس بسی جنت دے جہنم دے حساب دے دا دی یعنی یو پورا نقشہ یو دیر لوی تفصیلی یو روداد رودات خود خیر نشی ویلے خود تفسیری نقشہ ہوتا ویلے شو یہ تفسیری نقشہ ہے ماتا را کری دا نو دا ماضی پا بارکی ماتا ویلے دی چھ گوری دا قومونا ولی تبا شو تو خود ماتا بیلے اگدی کسی ہوگی خود آوانا بلا گئی نو اگا علم علم دے چھ دا ماضی را تا پا دو تکو کی زبردست تجزیہ ہوگی پا یو دو جملو کی را تا تجزیہ ہوگی چھ دا قومونا ولی تبا شو دا ولی بچ شو دا ولی غرق شو او دا حال دا ہر مسئلے حل ہر مسئلے حل پک موجود مونتا خلق ویر دی علماء پا دا علم کی دا کمزوری دا دا کمزوری لیکن دا خو دا علماء دا کمزوری اخکاری کنا پا پختو کیا مطل دے ویوبا پا کمزوری زیور زی نو دا علماء غریبانان خو واقعی خبر دا چی بیا ورطا دی ورطا مجبوری نا ورطا دا سی معذرت خواہانا گوندی دا غو کیو زمان خدا میں زاد دے زخو معذرت خواہانا جواب نور کم چالا نو چاله نو ورکوم دا سه معذرت خانه جن زما متعلق بیا دا مشوره کړه د ویده قاری نو خلص دې مرګره به یره دې کې قاری کې نه زه ته هم چې اصل کې خبره دا راځي دا تاسو چې دا پرې خلکو دا کوم چر ورځي زه د اجازه چر نه ورکوم چې بماري او سره دې چر راځي ولې به مانو نه چر راځي وې کې په خبره نو اغا معذرت خانه غو نه لهجه اختیار کی د مستقبل لیلم یو اسلام یو اغا قرآن تا دا مستقبل پورا نقشہ درکڑا تو یہ کہ خبر بن او اغا نقشہ ما دادا چی پا دے موجود زمانہ کے چاکا میں خبر دا پارا میرا تدا مثال ہوا ہے کہ نا اغا دادا چی پا دے موجود زمانہ کے دے ما تا یو مثال دا سے سوک اخی چی یو مسئلہ را پیدا شوی دا
په یورپ کې را پیدا شوې ده، په مغرب کې را پیدا شوې ده، په پاکستان کې را پیدا شوې ده، او د هغې اسلامي حل پکار. یاره جی، د کاروبار مسله وه، د بینک مسله وه، د منډۍ مسله وه، د حج وه، د روجې وه، د زکات وه، د حرامو د حلالو وه، د رشتې وه، د سیاست وه، د حکومت، یعنی یو مسله داسې ماته په دنیا کې د څوک را پیدا کړي چلم دی چې علما د هغې جواب نه کړي. او دنیا خلق وی چې یاره جی بس ته مسله شته خو علما یې جواب نشي کولی، ما به جواب نہیں کرے نو تدا ویلے سے جستا علم کمزور ہے. خدا نشی ویلے جی اسلام سرے جواب نشتا، ما پزے بل عالم زمانہ غٹ عالم یہ غبے جواب کرے، بل بلا غن غٹ عالم یہ غبے جواب کرے. خدا تو نشی ویلے جی انسانان تو مسلمانان تو اسلام مطابق یو مسئلہ را پی خوا، علماء و مسلمانان دا غے جواب دو سے پورے ورنے، او مسئلہ دو سے پورے نہ حل پرتل. نو اگے علم تا علم وایو چا غد مستقبل د ماضی زبردست تجزیه پیش کړي، د حال د هرې مسلې حل پیش کړي، د مستقبل یو زبردست نقشه ستا مخې ته راولي. که د هغه علم تجزیه وکړو چې هغه د ماضي په باره کې هم زما شک پیدا کړي چې یاره دا انسان به د شادو نه پیدا وه، خو دا به انسان پیدا و. تاسو ته ما د هغه ماشومې قصه کړې وه چې ماشومې د مور څه مې ویلي ورته که نه مې ویلي، چې پلار ته یو تپوس وکړو، پلار وه یو جواب ورکړو، مور وله بل جواب ورکړو. پلار ورته ویي چې ما راته خپل نصب بیان کړو، مور درته خپل بیان کړو. نو دا انسان یې په شک کې واچوه چې یار اوس زه په دې نه پوهېږم چې زه به د شادو بچی مه کړې انسان دا اوس خبره ته چاته د شادو بچی ووایه چې یخ دي او خدای ته ټول انسانان ته د شادو بچی ووایه. دلته په تعلیم کې ورته په دغه کې په تعلیمي اداره کې ورته لګیا یو هر چاته د شادو بچی ووایه څوک ورته غږ هم نه کوي. د انسان د خپل ماضي په باره کې هم په شک کې کړو، د خپل نصب په باره کې هم په شک کې کړو، د مستقبل په باره کې هم په شک کې ره، د موجوده حال په باره کې هم په شک کې ره. بې شمېره نظریات دي. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ګډې وډې لارې دي، کږې وږې، کته بره، څه خټې، څه چقړې، څه جبې، پوهېږې په خبره باندې، څه دلدلې، څه کاڼي، څه تېره تېره، څه برخ تلي، څه کته تلي، څه کږې وږې تلي، څه کې به ټوپونه وایې، څه کې به را پرېوځې، څه کې به خوېږې، څه کې به دې سر لګي، څکه به تیاری نه کږې وږې لارې دي. او انسان نه خطا کړې ده چې په دې لاړ شم که په دې لاړ شم. او یو هغه علم دی چې هغه ورته وایي و ان هذا صراطي مستقیما، دا سمه لار ده، دا ګوره لوی لار مین روډ دی، موټروی ده، داسې موټروی ده چې څلورو پنځو شپږ لینونه دي پکې، زه چې څنګه سپیډ والی شي په هغې. نو کوم علم ته علم وایو؟ هغه علم ته وایي چې د سړي نه خطا کړي، که علم ته علم ووایي چې د سړي مسله حل کړي. د مستقبل په باره کې چې کوم علم چې څه کېږي، ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومې پیشنګویانې کړي دي هغه یو په یو باندې دا ثابتېږي، یو په یو ثابتېږي. نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کومې پیشنګویانې کړي یو په یو ثابتېږي، قرآن چې کومې پیشنګویانې کړي یو په یو ثابتېږي. دا دی نو دې ته علم ووایو، که دې ته علم ووایو چې هغه د مستقبل په باره کې ځان لغه وي، دا زما د هغه سبجکټ نه بهر خبره ده، دا خو زما ټاپک نه دی، په دې خو زه پوهېږم نه. هغه علم ته علم ووایو. حقیقي علم کوم یو دی؟ بله یو خبره کو، علم حقیقي څه ته وایي؟ چې د هغې طرف ته ترغیب، چې هغه پخپله په هغې کې یو کشش شي چې ما حاصل کا. که څوک ته نه دي خبر، خو ته نه دي خبر، او که څوک ته خبر شي یو ځل چې اوهو په دې دروازه کې خو در نه دا دا مزید یو مسله دې نه خبر نه دی، هلته تږی وږی ناست دی، او دلته یو غټه دروازه ده، پای کې دننه صاحبه دا شربت هم دي، او دا زبردست مجمع پرتی دی، او هر چا ته صلاح ها صلاح عام ہے یاران نقطدان کے لیے، هر چا ته دعوت دے جرا ده، او دا غریب هلته کې ناست دی خوار پر، او دل وږی او د تندې نه پرړیږي. یو خوار یو دا چې ورته پته چې بری دروازه کې دن نشته. نو علم هغه علم دی چې پای کې دننه یو کشش دی، او هغه کشش سړی ته وایي چې ما حاصل کړه، که تا ته څه ملاویږي او که نه ملاویږي. ګورئ دی مسلمانانو چې کوم علوم حاصل کړي وو، دی ته چا داسې مراعات نه ورکړي، مراعات بیا رسته رالو، او مراعات ورکول پکار وو خلکو له. خو هغه علم دغسې شی و چې هغه د مراعاتو د وجې نه هم نه وو، د مراعاتو د پاره هم نه وو، دې د پاره نه وو چې مراعات حاصل کړم. امام ابو حنیفه رسو د پاره علم کړی، امام ابو یوسف رحمه الله رسو د پاره علم کړی، امام بخاری سره پاره علم کړ، امام بخاری په علم باندې څه خرچ کړو؟
نفس یو مختصر کو نوٹ پکے واورا امام بخاری رحمہ اللہ پسمندر کے پکشتے کے روان پکشتے ایک ہزار دینار ورسرو ایک ہزار دینار مین چلے دے زمانے ایک ہزار پونڈونا خوڑے کم دی آج کویتی دینار نم پسے والا خواہ دا ورسر دی چاہے وہ سڑی اولی دو چلے دے سڑی سرخو دے مولی سب سرخو دا دی ایک ہزار دینار زلکی ہوتا خیرے را گئے جداتی پسے طریقہ حاصلوں اور کشتے در روانہ دا پسے سمندر کی نسی چلے ہوکو یا سڑے پاس سے دوئے خدای مو بخدمان چا جبو ایک ہزار دینار را سرو و چارا میں جبو اور زب سکو ما پزان را کی خب اگر کشتے را مانکے ورتوئی اگر ملہ ورتوئی چی یا رسل اپنے نام راگ دے خب بس خدا کشتے را اور پدی کے بدلے خلق و تعلیشی بوال نو زر دینار اخوار چا سر نہیں زر دینار چا سر یا وقت پا جیب خب بس چا سر رو بس را پیدا بس استا بھئی ناغر بس سیدہ امام بخاری رحمہ اللہ سوچ کو چھ دے بدبخت خود رو ہوئے اور پیسے ما سر لی دلی دی اس کے زدہ پیسے ما سر برامت شی نو دا خبر خو دتم پتہ دش دے درو ہوئی ما تم پتہ دش دے درو ہوئی لیکن دا خو زما تعلق دے و دن اور دا حدیث و دا بیان سر دے اور زکو خلق امام بخاری پا دی نپے یعنی کہ دا چاہ زوے دے و دا چاہ نکے دے و دا چاہ نوسے دے و نسبے سدے و کلے سدے خو پا دین خلق پی جنی زو خلقو تا دین بیانو ما سبالا با بیا خلق ہوئی چی یرا امام بخاری کتابو لکلے رہے خو مالا دا خو آغا سڑے نلے چی آغا غلا الزام پا کیو غلا و سر برامت شوئے ہو نکا مسلمانانی نمانی نو برسو خو بدا اعتراض کئی کن دے زلکی دا کرل رے بل کول او پا دے کے دا زر دینار دا دے جب نراویست او سیدے دے دریاب تورلاو اخو سونا اخو کاغذون اخو نو دا پاس پسار بگر دے دا او سونا و سیکو بس لا دا سمندر یخ تاورا سن ابرا حق شو جاڑے ہوا لکی را شو بس سڑی تالاشی کے والا کہ والا دا تالاشی پا کے والا ستا یو روپے ہم با سر بر آمد نشو ابرا حق شو اخو سر لا لو کی نستا سوچ کی جو سی چلو کم تیسی خبر آمد نشو بیا غلی اکن درا غیر دی مائن بخاری سے پتا غوت کی وئی رشتیا رشتیا ہوئی چا پیسی سشو تا سر اکو ایک زار دینا ہو اپیسی سشو دے ورتا وئی چی تب رشتیا ہوئی نزبا آل رشتیا ہوئی وی آو زبا رشتیا ہوئی خطب ما تا پیسی خی وی تب پاسر دے خلق ممخ کی رشتیا ہوئی چی تانا چا پیسی پر ٹکڑ وی کدر ہوئی وی زبا رتا بیا ہوئی چی پیسی سشو اگا سالے پاسر دا غبی یر رشتیا خبر دارا چی مانا پیسی چا ندیو آلی خو مارا دیس دی سر ایک ہزار دینار لی دلیو او بس لمی ورطا ٹنگ نکونا بس دروغ میوی اس اگا پیسی دی سر اشتن دے دی ما تا ہوئی چا سشو امام بخاری رحمہ اللہ وی اگر سمندر منز تلی تلی دی سمندر یخ تن دل تا سو ایک ہزار دینار تا سمندر تا ور لڑکڑی اگر بے ایک ہزار دینار اس قیمت نے لری دا اگا سیج با مقابلہ کے چکم ماسا ہو زد اللہ تعالی دا پیغمبر دا علم امینیم امانت دارم اگر علم میں حاصل کرے رہے اگر اثر دے چی اگر اللہ تعالی پیغمبران لگا علم پیغمبر علیہ السلام لگا علم اور کرے دا ما دے دا پارا نیز دکڑے جو پڑی پیسی گٹھم دا دے دا قربانے دا طولنا اولنے مطالبہ زمان دا چی زب اولا قربانی کو ما نزب اخپلا قربانی کو ما تانا دا قربانی خبر برستو کی گیا اول دا مانے دا قربانی دا نور سے چل نو خدا دا اللہ تعالی وزمائشو زمان دی دین قربانی گوختا بس ما در یاب تا ورلا لکڑی و دا دی وجن میں ورلا لکڑی جو سبالا با بیاسو کوئی چی مالا دا دین خواہ کا خلقو بیان کرنے دے چی پاگی دا غلاگانو الزامن دے تو وہ یو اغا علم دے چی دا غا علم دا صورت حال لے چی سڑے دیتا ما دا کئی او یو اغا علم دے چی اغا سڑے دیتا ما دا کئی چی ڈگریم در اغ جنوالی وہ ڈگری ڈگری ہوتی ہے چاہے جالی ہو چاہے اصلی ہو ڈگری ڈگری ہوتی ہے جالی اگر تم ڈگری ہوتی بیا دروغ وئی بیا دوکے کئی پوئے گے پہ خبر باندے او چھے دغا و تا مقام علاو نشی نو بیا ڈگری سیزی او دا اگا چاہ تا ملاوی گی چاہ غید پارا با بیا سو دیر سے لگے زکا چھے دا انویسمنٹ دے تا سو بہران سے زب زان تا کل دیر سادہ ہوئے بزم ایرز پا دے خبر ہوئے نا پوئے گا دو درے کال مخی دمانے دو درے دوستانو ناستو ناغا یو مرگری خبر کولا نا و تاوی چھے یارا بس پیسے رانا دیر زیادہ ہو لگے دینا بل و تاوی سنگا وہ جو ہمیں پا میڈیکل کالج کے داخل کرنے دے فیشن نا ہوئی دا کوئی انویسمنٹ دے
یار په سوچ کې کزو په ادیب یانو لري خبرې کولې په خپل سوچ کې پرې وته یار که په زوی پیسې لګولې اسمه انویسټمنټ ده نه کاروبار ده یعنی تاسو هم دا زو لګې دې لم خلق کم زیاته ور شول نو انسانیت تباہ کو دیکھا دې دې تصورات او انسانیت تباہ کو یعنی په زوی پیسې زکه لګوم چې دا انویسټمنټ ده علم څه ده علم مطلب څه ده کاروبار ده نو دیتا علم ہوئے ہم کو دیتا علم ہوئے یو علم دغا دے او یو علم دا دے علم حقیقی کم یو تا ہوئے زدانا علم جدا نہ حاصلو و زمان مسوال دا ندے چی دا علم ندے زمان سوال تانا دا دے چی دا علم امامت کم یو لور کم کم یو تے مخی کم او کم یو ورپسی کم زمان دعوی دا دا چی دا ما جتا تا ہوئے علم حقیقی دغا دے چی دا اللہ و رسولی وئی دغه علم ته دا مقام حاصل لے چې دیتا په دنیا کې داسې مقام حاصل دی لکه په ریل ګاډي کې چې انجن ته حاصل دی دا باقی علوم ډبې دي دا ډبې به دا انجن په ځان پسې راکاږي خو انجن به دا علم وي چې دا کوم د الله او رسول دا دیني علوم دي دغه دیني علوم دیتا د دې خبرې حق حاصل لے دا په حقیقت کې علم دی دا سړي ته انسانیت ورښیي او دا په حقیقت کې پوهه ورکوي سړي له حقیقی پویا دادا یعنی تاسو به حیران شئی تاسو صرف دے اسلام پر عبادات و نظر واچوئی دا خبر خودی رضیہ تو بیوگ دیگی دے اسلام پر عبادات و نظر واچوئی دے اسلام پر عبادات و کہ عقیدہ رٹون ناول بنیادی شعر عقیدہ نو عقیدہ کے علم پکار دے عقیدہ کی تقلید میں چلے گی خان پدی پوئی گی یو سڑے وئی زکا خودی منم چا پلان کے ایمانی نو دیتا ایمان نو نا فعلم انہ لا الہ الا اللہ پدی زان پوری کہ جی اللہ نہ بغیر بل خدے نشتا پدی وجہ نا چی فلان کے منی نو زیزہ کا منم فلان کے پیغمبر علیہ السلام منی نو زیزہ کا منم نا پدی زان پوری کہ جی پیغمبر سو خب یا گورا عقیدین بعد دا علم عقیدین بعد برطورنا دس عبادت چی بلکل لا ول عبادت تے ارسو کی منی چی اگا بلکل خپل پوز نشی پاک ولی اغم ولی خاہمیت ورکی نو اگا سدے چی سوکتے انکار نشی کہ ولی مونی منز علم دے منز سمر علم غواری گورا منز دا پارا دا سمر علم ضرور منز دا پارا رسی ضرورت دے داودس دا پارا رسی ضرورت دے دا اوبو سے خاصیتو ندی دا اوبو کلا رن خرابی نو آغا اوبو خینائی کلا بوین خرابی نو آغا خینائی کلا خون خرابی نو آغا خینائی نو اللہ تعالی انسان تا پا دماغو کی دا خبر وروار چاولے چی دا اوبو استعمالی نو تاست پتا دا چی پا اودس کی فرض دا سن شروع کی دا مخنا دا مخ نمخ کی چی دا سشی دی دا اللہ شینزل دی دا پچون کی اوبرا غستل دی بیا دا پر خپلی تا چول لی بیا دی پوز تا چول دی کسی چل لی دا لیبرٹری دا دے ہر یو مسلمان تا اللہ تعالی دا حق ورکو چستا مثال دا لیبرٹری ہے تا سر دا سے علم پکار دے جتا پا دے پوئی گے جتا اوبے استعمالے نا پا دے لاس کے اول راوال نا چوتا او گوری نا تا تا بے رنگ معلوم شی نا تا بے چالا کا رنگ خی دا اوبو دے رنگ خی خراب نا دے نو بے بے سر رو دے خلے تو اچھے چور یہ خوان دے دو بودے کرنے دے نو پخلے کے بخلم کنگال کے ہوتا تب پتہ مو لگی چہ داران گے دا خوان دے دس شیدے جے خوان دے دو بوئی نو بے پتہ یو شے پاتے سچ اگس شے دے بوئی نو بے بے پوز تو ور واچے چور گیا شے دے پوز کی پتہ لگی چہ کدا مرداری بو خائی گندئی نو بون بتے خیر دی نو چہ پرے پوز کم دے پتہ ول لگے دا نو بدالی با پر پاس کرے او دتا لے کلیئرنس در کجدا ور دے استعمال دین اس فرض سے شے دے مخ اس بسم اللہ کا مخ پی وین تو بسم اللہ نے مخ کی ویلی دا یعنی دا علم دے دا پوہ دا اور دا پوہ دا دا دی دا پارنا چی ار مسلمان دیزیو پا لیبارٹ رہے کہ بہبور تسکین والے ہو پیاو دس کئی نا دا ہر مسلمان تر دے خبر حق ورکو چی نا ستا پا علم اعتماد پا کار دے تا سر پوہ دا تا مسلمان ہے تا مسلمان پا علم اعتماد پا کار دے اور چی ستا علم ہوئی چی او دا بود استعمال قابلی دا قابلی دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ یو ذریعہ زنگل تا ورہ گئے مرگرے والسرہو پا زنگل کی چھو گوری اوبدی نو آگا مرگری آوازو کو یو لر یو سر یا اخی الک مرگری اخبرنا عن هذا الماء دا دیو بو پا بارک مونتا ہوئے چھ پاکی دی کپلی تی حضرت عمر وقت بے یا اخی لا تخبرنا الک مونتا مو آیا من پا خپلا پوئی گو پاکی دی کپلی یا اخی لا تخبرنا تا مونتا سلوے چھ دا سنگل زنگل لے اوبو پا کیری زبو تا اگورم رنگتا فنگتا بویتا بے استعمالوں ما استعرو ناتا کمجل بیا دا غیر نباد پا مانزا کسی شئی پکار دے پاکی پلیتی پکار دکن دا پکار پس جامی پس پاکی گی بدن پس پاکی گی پس سخا کی گی نتب دا پیجن دا علم دے کنا چیتا دا پتای جی متیازی گند دا دی
تاته دا پته چې شراب غند دي تاته دا پته چې وینه غند ده تاته دا پته چې ناله غند دي نو دا صفای علم بتا سره نو بیا برته دا پته چې په جامع ار جامع می بیل ماغ شو ير جی بدن می بیل ماغ شو ها بیا دا علم ده کنه تاته سمتون علم ده ير چې موز نه کینې ته منور خاطه په دې یورپ کې بنګ ډېر کسان د برتانیا کې چې ته بچو د مانځو ټیم را باندې راغې او ځل ماته یاد دی په دې کارډیف طرف ته ویلز طرف ته نو یو ځای کې مانځو ټیم راغی یو انګریز نه مې تپوسو کوم اور ته چې ساو ته ودارت کوم طرف ته نو هغه ځان نو ته پته نه و پوره بیا څه سوچو کوم ودا بل چانه به تپوسو بل چانه ورګه زه مونږ ته پته نه لګېد نو اخر بیا معلوم کړ چې مشرق کوم طرف ته دی یعنی مسلمان تر دې خبره پته ده ځکه چې مسلمان ته قبله معلومه ده قبله و معلومه ده که قبله ته متیاج نه کوي قبله و معلومه ده که قبله ته خپې نه غځي مسلمان ته قبله پته ده که قبله ته مونځ کوي نو ګوره سمتونه ده ته معلوم دي ګوره ده ته وختونه معلوم دي ده ته پته ده چې کوم سړی مونځ نه کوي نو که سهار کېږي او که ماسپښین کېږي او که مازدیګر کېږي دې کوتک ته هېڅ پته نشته ما ته ملګري وي دا کوتک ته کوي مه وایه خو زه بیا ومې وایي زه خیر دی ماتې راته دا به ته لرې کړو خیر ده ته څه پته ده چې مسلمان دی نو هغه ته پته ده سهار شو ماسپښین شو مازدیګر شو ماښام شو ماسخوتن شو ده ته پته ده دا د وختونو علم دی ده ته پته ده چې میاشتې څو دي هلکه کومه میاشت ده د روژې میاشت را روانه ده د حج میاشت را روانه ده سبرګه میاشت راغله شو قدر راغی ولوکي اختر راغی لوی اختر راغی ده ته د میاشتو پته ده هغه بل که تنخواه لي ښه ده که نه بس خوري او سکیو هته هېڅ پته م نشته ده ته دې پته قرآن علم بس دکه سنه سه بس دکه کنه نو یو بین الاقوامی جبه خوبه ایز دکه یعنی سلام تل دا علم قرآن دا علم دل در کئی چی یو بین الاقوامی جبه خوبه ستا مورانی جبه عرص جه چی ده خو پا یو جبه با اکتفانه که کم از کم یو بین الاقوامی جبه چی اغا عربی ده زکر جبه ده که قرآن ده اغا عربی جبه که ای که حدیث دی نو یو بین الاقوامی جبه نخو تخبر شوی بیا با تحج لزی مثلا نو چی حج لزی انتا تبا پتی زکه چې ستا او د مکې معظمې په منځ کې بس ملکونه وي نو که نور یاره که نور هېڅ ملک نه وي که نه او ستا ملک ورسره لګېدی د دوو ملکونو نه خو به خبر شي که نه که د خپل کلي بد ویمه نو هم حیران یم که نه خو مثال خو راځي نو بس دا مثالونه ما ته ډېر را پېښ دي زمونږ په علاقه کې یو کس وو هغه زمیندار خلک دي که نه زمیندار خلک خطرانه نه شي چېرته خو نو هغه هغه یو بل ته وایي وایه پلان کې خو کراچۍ ته لاړ پوهېږي دا موږ واړه واړه پلان کې خو کراچۍ ته لاړ نو هغه بوله ته پرېږده سړی خدای دې پسې د نوخار ناخوا ور روکي ته خو لا کراچۍ اوی کراچۍ ته لاړ د مردان نه ته پوه شې په خبره هغه بوله ته خدای دې پسې د نوخار ناخوا ور روکي دا اکچولي یعنې زه ګپ نه لګوم حقیقت درته وایم ځکه چې سړي ته دا پته نه وي نو اسلام درته وایي چې کم از کم یو ملک خو به بل د خپل نه علاوه وپېژنې که نه د خپل ملک نه علاوه به یو بل ملک وپېژنې د خپل ژبې نه به علاوه یو بل یعنی دا مینه ته اشارات او دا بې شمېره دلایل دي د دې خبرې لهذا د دې تمامو خبرو خلاصه دا ده چې علم هغه دی چې کوم د انبیاو سره دی علم هغه دی چې کوم په قرآن کې دی د علم ته امامت پکار دی دا باقي علوم ټیک دي دا وایو په هغې تبصره نه کوم که په هغې مې راته تبصره شروع کړه بیا به رانه ټول خفه یې پوهېږې په خبره او زه به درته په داسې دلایلو بیا ووایم چې دغه علم دی که دا جهالت دی دې څه شی د انسان نه جوړ کړو خدا غی با وجود زدا و چې دا دغه علم امامت چې کله د قران او سنت په لاس کې ونو دا دینی دا دنیایي علوم چې تور کا ساينس او ټیکنالوژي و دا ساينس او ټیکنالوژي د انسان د فائدې لپاره استعمالې ده خو چې کله دا د انجن نه دا ډبې کټ شي نو چې د انجن نه کومه ډبې کټ شي بیا پرې نه پاتې کیږي نو سړی منزل تر رسي او په ځنګل کې پاتې کوي بیا نو ځکه دا انسانان په ځنګل کې پاتې کړي منزل ته به ال رسي چې دا ډبې په دې انجن پسې ورپسې او دا انجن رواني کومل کم ځای ته نو دا ډبې او د انجن نه جدا شوي دي لهذا د تمامې دنیا د مسلمانانو دا فرض دي چې دا د دنیایي علومو دا ډبې دا به د دې قرآن او سنت پسې لګي اصل علم د قرآن او سنت دا علم دی دا باقي علوم به الله په صحیح معنو کې د انسانیت د فائدې علوم جوړیږي چې دا په دې قرآن او سنت پسې ورپسې او که نه ته پکې د قدیم او د جدید دا بحثونه دې راته شروع کړي نو زه په دې حیران یم چې قدیم څه ته وایي او جدید څه ته وایي نو خیر دا بس به اوس نه کوم ځکه دا بیا د قدیم جدید دا لږ خرایات شو خو دا بیا ډېر خبره اوږدېږي ځکه دا ځان نه مستقله موضوع ده نو بیا به غرق پر ګرځې بیا به په دغه خلکو پسې ورپسې نو که هغه په متیاز علم به ولې نم ته به وایه چې که خیر نه مزې مې وکړې زبردسته دوایي ده او زبردسته فایده پکې ده او که بل شی درله په دماغو کې در اچولم ته به په دې خوشحالېږې او که په
پوکی رتا بیڑے و زنجیرون آچول جی دا سونے زنجیر دا توا چی رتا بہتا خوشحالی گے چکے خیر دا سونے زنجیر رتا پخ پکے چولے زنجیر کو زنجیر دے کاغا دا سونی او کاغا دا وسپنی او کاغا دا دا بیزو دا دا نجور دا اختو نجور زنجیر کو زنجیر دے چکتے دا رتولے دا دا کم عقل لے جتا ہے جی پا سونے دے اترولم نبت دا مزید سونے زنجیرم زنجیر دے چستا خپے پی تڑلی او پا موگی تڑلی دا اغا بنیادی خبر دی انسان تا چکم علم قرآن ورکی دا ذکر امام پکار دے جدا انسان تا مقصد زندگی ورکی چستا دا جن مقصد سدے ویشی تا تا مابیلو کنمالا استاد نتا پوسو کسی پرپس آف لائف سشے دے او ای پرپس آف لائف وی نو پرپس آف لائف لائف از انجان مزیدی تا گورو دتا گورو بس ما تا دار آیا شو چه قارون تا جده و گوری ده بگوی جده ما یا لیتانی آقا خبر ده کن نا اسلام چه کم علم ده دا تا تا دا جن مقصد در کئی او دا دنیا دا باقی علوم دا تا تا دا جن وسائل را پیدا کئی خو یوازی وسائلو پا نظر ورطا مگورا اللہ تعالی وی دا دینا عبرتا ملا دا اسمانونو بے کائناتو کی غورم کوانو تا پا کی صرف دا غور کئی پر اس مگا کچی پیٹرول پا کم دیکھی خدا خبر پکے نہ کہ جدا پکے پیدا کری چا دی نہ تو کوئی لب نہ شو کنا دا لسے کو سنڈام دی تو گور جی گیا با پکم دے کی نہ سی جلو شو کو سنڈا دا وش کی گی چاگا پا گیا پسے وہ بیا زور کی چی کپڑے نرائی نو آغش لے او تم زور کے داگا امریکی نرائی پسے دلتا را گلے وے دلتا گیس لے دلتا دا چل لے دا علم دی لی تو کوئی لب دا علم کو سنڈا فرمشتا تا سب حیران شید دی ہندوستان یو عالم یو واقعی لیکلی بدا تاوی ما بیاد آیاتو نوی ہندوستان یو عالم یو واقعی لیکلی دوی پی زنگل کی یو کور والا اسیدو یو کور نو اگی پا زنگل کی شادوگان دیر زیاد نو شادوگان پا بمخ راتلو دینا بے ڈوڑے پڑی او دی پر دا ڈوڑے دے پا دے پر تاخونو مرخونو کیو پا دے المارو کیو پا دے سکیو سکیو گوٹا کولی را گوٹا کولی بے خو بس اغیب پس راتلو شادوگان خوڑے لے سنے دیر زیاد تنگ شد خپل یو دوست نیتا پوسو کو اگر وقت پیر یزی بدر ایسی خطرناک زہر در کم چی بس دا پکی وطا وچا وہ دیر ڈوڑے وطا پخی کا وروائی چا وطا بس ایلا بچ بیغام اش بس زہر رو لو خج تیوی چی زبردست پکی واقع گا پری اولو کی او ڈوڑے دیر شے پخی کری او پری میدان کے پری غولی کی راسی اوشن دے اگر شا دوگان چی رار انو اول چی پری غولی ڈوڑے دیسی شندلی پرتی جن بس آت غلی سوچ شروع کو بھائی دا ڈوڑے کو بینور کر لگن پٹا بولے اور نند سے دیر سے پرتی دسی چل لے ہم تک کب ان کے بزم میں آتا تھا دور جام ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب میں دا خوشی چل بس نے خوڑ سوچ او کو وقت ناسو دے وقت اس گوری خوا آغا شاہ دوگان چی یو کو دو لالو ورکشو چی ورکشو چی گوری درے سالور پینز شاہ دوگانی زن سر نور را روان کری بھی پیارا آغا آغا ڈوڑے را والی بھوی بلا بونکی پینزش پک شادو گان تی بیا یو بل سرا ہو گونے نزدی را نزدی کی خلو گوتا خلو نورو بیا دا پینزش پک شادو گان بیر تا واپس زنگل تلاو یر جی زنگل تلاو دے ہوئی چی سو وقت چی تیر شو بیش میر شادو گان والا جی سمر سی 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 یو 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 جلوس را او دا ہر یو شادو پلاس کی یو سانگلا سانگا او اگا سانگا دا او دا ڈوڑے چی پر میدان کے پرتی دی دا ڈوڑے رالی او خرپ اور دے سانگے نا پسے خرپ کئی دا بل رالی خرپ اور دے سانگے نا پسے خرپ کئی او دا طول ڈوڑے او خوڑے او پر میدان کی یو اتن کو یعنی اگا اتن دا دید پارا او کجی سمیں گڑ شوی دا شادو گانی چی ما تیوی چی ستا اگا دا گا علم دے ستا دا زہر دا گا علم دے اگا علم دے سشو ویدہ ما پا دا علم پوری خندہ او کڑا او ویدہ قسم اتن کتل او زنگل تلا ندام علم دے خش شادو سر علم ستا دیر دیر من آزے گا پر دا علم نازے گا چکم علم دے انسانیت علم دے چا اللہ دے پیغمبران پر ذریعہ ورکڑے رہے خواہ دا نور علوم اخوان اللہ تعالیٰ آتوا کل شیئن خلقہ ثم حدا اللہ تعالیٰ چکم شے پیدا کرے رہے او غیر سنگ جون دا پارا پیدا کرے اگر تے چل خود دے تب جون سنگ تیرے تو دا چتی پشنتی الواتے شی چتے پریر دا ملک پشنتی الواتے شی نشی الواتے دا چندخ پشنتی بوبو کی لامبو والے شی جاز خود جوڑ کو چاہ پوبو کی گردی خود جاز پیدا وال کشا کھانا دی چندق پشانتے پکے لگو گرد چیز دیوینا نو بس آقوا کل شئین خلق نہ ہو پنا نو دغا علم ندے علم دادے چی دادے اللہ دا انبیاء پر ذریعہ کمرہ لے گلے بددہ آغا بنیادی خبر ہو دیاتو نتوکید بسم اللہ الرحمن الرحیم
اقرا باسم ربك الذي خلق دا اولنی آیاتونه دی چې په یې کې د علم خبره لولا پنوم د خپل رب هغه رب چې هغه پیدا کول وکړو خلق الانسان من علق پیدا یې کې انسان د ټوټې د غوښې نه اقرا وربک الاکرم دغه ټوټې د وینې نه اولنی وینه وه که نه اقرا بیا لولا اول لولا ځان پویوه بیا لولا خلق پویوه وربك الاكرم ستا رب ډیر کرامت او عزت والا دے الذي علم بالقلم ما ذات تے چې خلق له تعلیم ورکړ قلم په ذریعہ قلم اوسم د اشتها اسنه چې ته قلم هغه ټک ټکه شیخ او اچھا ته زمام ضرورت ته زم استعمالون او قلم هو قلم دے علم الانسان ما لم يعلم الله تعالی تعلیم ورکړ انسان ته دا څه چې دې پنه پویدا کلا دا شمکه نه شکرې ان الانسان لا يطغى انسان ډیر زیات طغى دے تواغی دے دے حد نہ زیادے کلا ار راہ استغنا چکل دے وی نہیں زما چاہتا جت نشتا چو بچاتا میں جت نشتا نبیا پوڑی شلائی بیا ان الى ربک الرجعا بے شک استا رب طرف توا پسیدا بل آیا ام من هو قانت آیا اغسو چاہ تابے دے دا اللہ تعالی عجزی کے ان کے دے اللہ تعالی تاولار دے آنا اللہ لے پو وقت نو دشپی کے ساجدن پسیدہ وارا مانے پروتے وقائمن اولار دے یحذر الاخرتا دا آخرت دا عذاب نے یریگی ویرجو رحمت رب بھی او تمساتی دا خپل رب رحمت اللہ قل ورتو آیا هل یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون آیا برابر دی هغه کسان چې علم لري او هغه کسان چې علم نه لري نو علم دی اوس پېژند حقیقي علم دا انما یتذکر اولو الالباب بے شک نصیحت قبلې خواندان دا عقلونو چې پچا کې عقلي وما کان المؤمنون لینفروا کافه علم له خلق پکار دی او کم از کم دار خاندان نه خو یو کس پکار دی که نه چې هغه علم زده کړي که نه چې ټول علاقه او کلی او ټول پکې د ځانه نه خبر او د اسلام نه علم نه خبر او ټول په دنیا پسې ورپسې نو دا خو نه ده پکار وما كان المؤمنون لينفروا كافة او مناسب ندی چطول مؤمنان اوزی دا علم دا پارا یا دا جهاد دا پارا فلولا نفر من كل فرقة ولن اوزی دا هر یوی غچ دلنا منهم دا دین طائفة یو والا دلا لیتفقهو فی الدین چی دی جورا پویا حاصل کی پا دین کی دا غوتون کی یا دا پات کی دون کی ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیهم او چی ویاریخ پا القوم چی کلا ورطا واپس راشی یا رول دا مطلب دے چی دا غلط کارونو دا غلط انجام نه وي لعلهم يحذرون دې لپاره چې دا خلکم وخيار شي يحذرون حذر څه ته وایي چې د خپل بچاو تدابیر وکړي چې وخياران شي پوه شي ویری یا ایها الذین آمنوا ایماندارو اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس چې کله تاسو ته ویلې شي چې ځای کولاو کې کولاو گنجائش پیدا کې په دې مجلسونو کې نفسحوا گنجائش پکې پیدا کې چې نور خلک راشي هغې ته ځای پرېږدی یفسح اللہ لکم اللہ تعالی بتاسو لپاره گنجائش پیدا کی آسانی بدت پیدا کی و اذا قیل انشزو او جی تاسو ویلے شی چی پاسے علکہ تکشری پاسے دی مشر لزے ورکا نو بیا پاس نو فانشزو بیا پاسے یرفع اللہ اللذین آمنوا منکم اچت بکی اللہ تعالی کسان چی ایماندار دی پتاسو کی او اللذین موتو العلماء کسان چاہی تا علم مرک رسویلے نو چرت بے اچت ای درجات اچت مرتبوتا واللہ بما تعملون خبیر واللہ تعالی تاسو عملون خبردار دے حدیث تے عن ابن عباس ابن عباس نے روایت تے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علموا ویسروا خلق لا تعلیم مرکوے خلق تا سانی پیدا کوے ولا تعسروا ہاں جی زے بس دعاؤں کر دا باقی بس باش بناتے